بسم الله الرحمن الرحیم. راځو HTML ته. نن مونږه په HTML کې په ټیبل باندې خبرې کوو چې څنګه مونږ کولی شو مونږ یو ټیبل په HTML کې مونږه کریټ کو. به راشئ یو نوی پیج به کریټ کړم. دلته د لفظونو ورکړم څه ټیبل ډاټ HTML دا به زه یې کړم. واپس به دا اوپن کړم نوټ پیډ سره او دلته به د HTML هغه بیسیک سټرکچر زه ولیکم. سره هیټ ټیګ دی په زه هیټ ټیګ دلته څه کوم کلوز به کوم. بل موږ سره ټایټل دی او دلته څه کوم ټایټل ټیګ کلوز به کوم. راځو بل موږ سره باډي ټیګ دی دلته کلوز کړو. د ټیبل د کریشن لپاره به مونږه د ټیبل ټیګ استعمالو. خو مخکې له دې چې مونږه ټیبل جوړ کړو په HTML کې مونږه ټیبل په دې خاطر استعمالو چې مونږ ته ډیټا شو شي په اورګنایز فارم کې په ترتیب سره ماته څه شو شي ډیټا ماته ښکاره شي. زه به راشم سره یو ټیګ دی د ټیبل په نامه باندې او زه څه ولیکم او دلته ولیکم او هغه به څه کوم دلته کلوز کوم زه ټیبل او دې منځ کې زه موږ سره بل ټیګ دی هغې ته موږ TR وایو. موږ رو اخلو څه اخلو رو او TR به څه کوم هلته به کلوز کوم. بیا د TR منځ کې موږ یو کالم اخلو د رو منځ کې موږ څه اخلو د رو منځ کې موږ یو کالم اخلو هغې له موږ څه وایو هغې له موږ TD وایو او TD به دلته څه کوم TD څه کوم کلوز کوم. اوس که داسې وګورم دا به زه اوپن کړم ګوګل کروم سره دا ماته ایگزیکیوټ شي ماته اوس څه نه ښکارېږي. زه به لږ څه ولیکم دلته پکې زه ولیکم دلته نیم ماته نیم شو دلته همداسې به زه یو بل سیلونه والم لږه داسې ما سیلونه واخیستل دلته به ولیکم فادر نیم یې داسې ولیکم پس راځم دلته لیکم سلري مې ولیکل داسې دلته لیکم اوور ټایم ته ولیکم څه ټوټل داسې مې دا ولیکل او دا به زه څه کوم سیف به کوم. تاسې ګورئ موږ ته څه راغله موږ ته یو رو موږ ته کریټ شوله خو دا موږ ته اوس نه معلومیږي. زه به راشم څه به وکړم دلته به زه دله زه یو بارډر ورکړم. موږ سره یو اټریبیوټ دی د بارډر د ټیبل هغې ته موږ څه وایو هغې له موږ بارډر وایو. زه ولیکم چې بارډر مساوي کېږي ډیفالټ موږ سره 0 وي عادي حالت کې دلته به زه 1 ورکړم بارډر موږ ته یو بارډر هم راکړه او دا به زه سیف کړم دا به داسې شو کړم دلته د څه وخت دې موږ سره یو بارډر واخیست. څومره چې د ټکس سایز یو څه کېږي یو دا سیل موږ سره غټېږي. تاسې وګورئ موږ ته یوه رو کریټ شوه موږ سره اوس موږ ته څه کریټ شوه موږ ته یوه رو کریټ شوله. زه غواړم چې بله رو کریټ کړم زه به راشم دا موږ سره یوه رو ده ګورئ تاسې زه یوه بله رو کریټ کول غواړم هلته به ولیکم څه TR به ولیکم او TR به څه کوم هلته دا به TR زه کلوز کوم بس به راشم څه ولیکم TD به ولیکم مطلب TD څه کوم کلوز به کوم.
په دې کې اوس دا نوم ورکوم مثال نوم زه ورکوم زه احمد همداسې بله ټي ډي اخلم دلته او دې منځ کې زه نوم ورکوم څه سلري ورکوم مثال 1000 روپۍ واپس راځم زه دلته ټي ډي څه کوم د کلوز کوم او دې منځ کې لیکم څه اوور ټایم مثال ما ولیکل 200 روپۍ واپس زه ټوټل لیکم دلته نو بلته ولیکم ټي ډي مطلب ټي ډي څه کومه کلوز به کوم مطلب ټوټل زه وباسم نو ولیکم څه 1200 دا مې داسې ولیکل او دا به زه سیف کوم همانه پاتې نه پاتې شول دلته لکه چې بله ټي ډي والم هلته مطلب څه ولیکم نو زه پاتې نه ولیکم مثال پاتې نیم څه ولي مې ورته ولیکو داسې دا به سیف کوم دا به شو کړم دلته دلته یو بله رو راغله او دې کې مې څه ولیکل دې کې یو کس ریکارډ واچو دلته همداسې که ته بله رو والې دلته راشه واپس دلته یوه بله رو واله همدا کاپي که څه موږ ځان په عذابوو همدا به زه کاپي کړم دا به زه پیسټ کړم هلته به ولیکم څه ته ولیکم کمال ته ولیکم داسې څه علي دا به 2000 کم دلته دا به دلته څه کم دا به 300 کم او دا به 2300 کم داسې دا به سیف کم ما ته یو بل ریکارډ هم راغو کمال علي 2300 2300 داسې دا موږ یو ټیبل کریټ کړو دا موږ سره کالم دی او دا موږ سره رو ده راځو موږ د ټیبل خپل اټریبیوټ وایو بګ لومړی اټریبیوټ دلته وي موږ د ټیبل چې موږ سره شو موږ سره بارډر وو دا موږ سره یو اټریبیوټ دی د څه د ټیبل چې موږ بارډر څه ورکو یو بارډر دی له موږ ورکو واپس راځو موږ یو بل اټریبیوټ دی د ټیبل هغې ته موږ بیجي کلر وایو چې څنګه کولی شو موږ ټیبل ته رنګ ورکو زه ولیکم چې بیجي کلر مساوي کېږي د دلته ریډ ورکړم دا سیف دی کوم دا به شو کوم دلته دې سره کوم دې سور رنګ موږ سره واخیسته ټول ټیبل موږ سره څنګه رنګ واخیسته سور رنګ یې واخیسته خو یو کس نه غواړي دې له رنګ ورکړي ټول ټیبل ته یو کس غواړي رنګ ورکړي یوازې دغې رو ته رنګ ورکړي دې رو ته نو بیا دلته موږ ضرورت نشته موږ د بیجي کلر غواړو دلته نو بیا موږ څه کوو دا موږ لرې کوو دا موږ سره یوه رو ده دا موږ سره شی ده دا موږ سره رو ده دا به سیف کومه دا موږ سره رو ده دا موږ سره بله رو ده او دا موږ سره بله رو ده زه به دې رو کې ودرېږم دلته دې رو کې او دلته به څه وکړم دلته به زه همدغه اټریبیوټ واچوم چې بیجي کلر مساوي کېږي دا به ریډ ورکړم داسې دا به سیف کړم اوس به یوازې موږ سره همدغه رنګ والي موږ سره یوازې همدې رنګ واخیسته که زه غواړم دې له بل رقم رنګ ورکړم دې له نو زه به راشم واپس دې له به زه یو بل رنګ ورکړم چې بیجي کلر مساوي کېږي څه ګرین د ماشین رنګ ورکړه داسې دا به څه کوم ریفریش کوم دې ما سره شین رنګ واخیسته نو دا موږ سره یو اټریبیوټ و د څه چې موږ رنګ ورکوو ټیبل ته خو که زه غواړم یو سیل ته رنګ ورکوم مثال د علي له زه رنګ ورکوم یوازې د علي له رنګ ورکوم نو زه به راشم د علي سیل به زه پیدا کړم دا ما سره علي دی دا ما سره علي دی که نه همدلته ورته ووایي چې بیجي کلر مساوي کېږي څه زه ولیکم چې بلو دا به سیف کوم دلته دې ولې بلو رنګ ما سره واخیست د علي نو دا موږ سره څه د کلر اټریبیوټ دی موږ سره بل راځو موږ د ټیبل ته موږ ویټ ورکوو ټیبل ته موږ پراخوالی ورکوو لومړی به زه راشم دله به هیټ ورکړم اندازه به دله ورکړم اوږدوالی به دله ورکړم ټیبل ته ته به راشم ورته وبوایم چې ټیبل کې به ودرېږم
زه ورته وایم چې مثال هیټ مساوي کېږي ما ورکړ څه 300 اندازه مې ورکړ دی دا زه سیف کړم دا موږ سره یو هیټ والي ګورې دې موږ سره څه واخیستل اوږدوالی واخیستل که نه زه غواړم دله زه پراخوالی ورکړم ویټ ورکړم نو زه به راشم دلته نو ولیکم چې ویټ مساوي کېږي 500 او سیف کړم دا به شو کړم دلته نو دې څه دې ویټ موږ سره واخیسته اوس موږ پراخوالی ورکولی شو او موږ دې لا اوږدوالی هم ورکولی شو دا موږ سره د 60 ټریبیوټ و د پراخوالي او دا موږ سره د اوږدوالي راځو موږ په دې کې موږ سره یو بل اټریبیوټ دی د ټیبل چې څنګه کولی شو موږ ټیبل یې مرج کړو موږ څنګه کالم مرج کولی شو څنګه موږ رو مرج کولی شو زه وایم چې غواړم دا زه مرج کړم سره غواړم دا سره مرج کړم ټوله دا ټول څه کوم دا ټول سره مرج کړم نو زه به راشم په دې نیم کې به ودرېږم دلته او دا سره مرج کړم زه به ټیبل ته راشم دې نیم کې ودرېږم ټي ډي کې او دلته ورته وایم چې روسپن سپیل به صحیح لیکئ تاسې روسپن مساوي کېږي موږ سره څو سیل دي دلته 2 دانې زه به څه ورکړم ویلیو به 2000 ورکړم دې له دا به سیف کړم او دا موږ سره شه دا موږ سره مرج شو دلته خو دې کې ما وایي چې ګډوډي به دې کې راځي او چې دا ما سره مرج کړه دا ما سره مرج کړه نو هغه ویلیو باید ته له منځه یوسې که دا زه بېرته لرې کړم دا سیف کړم واپس بېرته نور څه خپل حالت ته بېرته راغلم اوس دغه احمد دا زما نه دی پکار دا خو زه له منځه وړم ځکه دا خو څه مرج کوم چې دا مرج کړم باید احمد له منځه لاړ شي نو ته به څه وکړې دلته به راشي دا به 2 ولیکې دلته او احمد به څه کړي دا به احمد له منځه ویسي ته دا احمد څه کا دا له منځه ویسه ته بیا سیف یې که واپس دا څه کا دا شو که دلته ما سره نیم او احمد څه شو موږ سره مرج شو که دا هم زه مرج کمال هم زه مرج کوم زه بیا دا 3 کړم دا څه وکړم دا زه 3 کړم دلته خو څوک به له منځه ویسم کمال به له منځه ویسم دلته دا سیف که واپس راشه دلته شو که دله موږ څه وایي دله موږ رو سپین وایو خو که زه غواړم چې کال سپین وکړم کالم زه مرج کړم نو زه واپس به دلته راشم په دې ولي کې به ودرېږم دا څه کومه دا زه مرج کومه دا 200 او 1200 څه کومه مرج کومه دا دواړه له منځه وړم او څه کې اخلم دا ټول نه زه یو سل جوړوم نو زه به راشم دې ولي کې به ودرېږم دا مو سره د ولي څه دی هغه سل دی زه لیکم چې کال سپین مساوي کېږي دا ته وشماره دلته یو ځلې ګورې موږ سره 1 2 3 دا 3 وړه زه مرج کوم دلته راشه د ویلیو څه ورکړه ویلیو 3 پورې ورکړه دلته خو اوس به موږ څوک له منځه وړو موږ به 2 ویلیو د منځه وړو اوس دا به موږ دا 1000 200 او 1200 دا به موږ له منځه وړو ځکه که دا مرج شي نو دا چېرته ځي دا اوږدوډي به یې راولي موږ سره زه به راشم دا خو لومړی له منځه ویسم دا به زه له منځه ویسم نو به سیف کړو دلته پس به دا موږ وګورو دا موږ سره شی شو دا موږ سره اوس مرج شو دا موږ سره د رو مرج و او دا موږ سره کالم مرج و نو دوستان دا موږ سره ټیبل نو دغه ټیبل کې موږ وروسته بیا یو پروجیکټ کوو ټیبل کې تاسو به لا خبرې ټیبل باندې پوه شئ دې کې یو څه اټریبیوټ موږ چې ټیبل وي
همداسې موږ ټي ډي وه ټي آر و په دې سره موږ خبرې وکړې خو راځو موږ نه یو څه پاتې دي کله چې موږ یو عنوان لیکو هغه لږ بولډ راځي موږ سره تاسې وګورئ دا موږ سره بولډ نه دی راغلی ګورئ د دې موږ سره فرق نشته او د دې موږ سره څه نشته موږ سره فرق نشته خو زه غواړم دا باید لږ بولډ راشي دا فادر نیم شو سلري شول او ټیم شو دا موږ سره باید څه راشي لږ بولډ راشي عنوان باید څه عنوان باید لږ غټ وي موږ سره زه راشم نو به راشم دلته دا به څه کوم ټي ډي په څه باندې بدلوو ټي ډي موږ په ټي ایچ باندې بدلوو موږ په څه باندې په ټي ایچ باندې دا موږ سره یو بل ټیګ دی دا زه ټي ایچ کما او دا مو ټي ایچ سره څه کما دا به زه کلوز کما ټي ایچ او دا به زه کړم دا به د کلوز کما ټول ټي ایچ کې تاسې باید لکه دا موږ سره لومړی رو ده که نه دا به سیب کړم تاسې دا به غټ شي موږ سره ګورئ تاسې اوس دا د عنوان په شکل موږ سره راغله دا موږ سره د څه په شکل راغله د عنوان په شکل نو دا به موږ سره هاو ټو کریټ ټیبل ان ایچ ټي ایم ایل دا چې د ویډیو سایز اوږد نه شي موږ ویډیو په همدې ځای سټاپ کوو او د خدای په امان